یو سیمه ای سندرغاړی له خپل پخواني هنر څخه لاس په سر شوی او وایي چې موسیقي او سندرو ته له شریعت څخه د بې خبرۍ له امله مخه کړې وه. نجیب الله کاروان د کندوز ولایت سیمه ایز سندرغاړی چې تېرو کلونو کې سندرې خپل هنر ګڼلې او څه موده یې له هېواده بهر وایي چې بیرته خپل کور ته راستون شوی دی او له دې امله خوښ دی چې هېواد یې ارامه دی او نور یې له موسیقي سره چې حرام او غیر شرعي عمل دی مخه اړولی دی. نوموړی وایي چې موسیقي ته د اسلام څخه د بې خبرۍ له امله مخه کړې وه، خو اوس په خپل عمل پښیمانه دی او وروسته له دې به عادي ژوند ته دوام ورکوي. 12 سال میشه هنرمند بودیم، در پردای تلویزیون بوده، ما کنسرت های ما در هندوستان بوده، در همی افغانستان بوده، در ترکیه چندین بار با هنرمندای افغانی و هنرمندای خوبی ما کنسرت اجرا کردیم، در کوالالامپور مالزی یک دعوت داشتیم، دیگه در ترکیه بوده، استانبول، در ولایت های مختلف ترکیه ما کنسرت اجرا کردیم و امروز همو موسیقی و امالات موسیقی را کنار گذاشتیم، آمدیم افغانستان هستیم، بسیار احساس خوشی هم میکنم. کاروان وای چې ځینې کسانو دی ویرولی و چې ګونی د اسلامي امارت چارواکي به ده ته د دې له امله چې پخوای سندرې ویلې سزا ورکړي، خو د هغه په وینا دا هر څه دروغ و او کله چې کندوز ته راغی دلته له سیمه ییزو چارواکو د دې ولایت له والي اطلاعاتو فرهنګ رئیس او نورو چارواکو سره وکتل، هغوی ورته هرکلی وویل او خوښي څرګنده کړه چې د دې د نورو افغانانو په څیر خپل عادي ژوند ته ګرځېدلی دی. کاروان وایي چې خوشحاله دی خپل ولایت د امن فضا کې لیدلی او وروسته تر دې به د نورو هیواد دوال سره له خامنیت څخه خوند اخلي. پیام بر جوانه و بر هنرمنده و بر فرهنگیکارا و کسایی که از افغانستان رفتن و پیام همی است که دنبال شایعه فیسبوکی نگردین، لطفا دنبال استخبارات بیرونسونه نگردین. افغانستان یک کشور اسلامی است، افغانستان یک کشور امن امنیت است، همه چی بهتر که ما امنیت خوبی برخوردار هستیم. یکی فرار رای حل نیست، گریز رای حل نیست. به این کشور اگر قرار بود که کشور ما را جور کنه، خارجا 52 کشور در افغانستان ما بودن، متاسفانه جور میکرد. و امروز بیاین، وطن از توست، وطن از ماست، وطن از تمام افغاناست، وطن مشخص از یک قوم و از یک قبیله نیست. د غراز د کندوز اطلاعات او فرهنګ رئیس متی الله روحانی هم د دې ترڅنګ چې نوموړی ځان له خپل پخواني غیر مشروع عمل څخه لاس په سر شوی وسته یو ویل چې کاروان سره د هر ډول همکاري ژمنه کړې ده. ټول شاعرانو، ټول ځوانانو ته چې هغوی وطن پریښودو ته اړ شوي دي، هغوی ته دعوت ورکوو چې راځئ د خلکو په تبلیغاتو باندې، د خلکو په هغه زهرجنو خبرو باندې چې هغوی د تاسو اخرت هم خرابوي او دنیا کې هم تاسو ته داسې یو دروغ او افواهات درته خپاره کوي چې عمارت اسلامي د ځوانانو لپاره کار نه کوي، دوی ته د کار زمینه نه برابروي. د هغوی په خبرو باندې باور مه کوئ، د هغوی خبرې مه اورئ. راځئ خپل هیواد ته راشئ او خپلو مجاهدینو ورونو څنګ کې، د خپل د عمارت مسؤولینو تر څنګ، په خپل هیواد کې خپلو کورنیو سره یو ځای آزاد او آرام د امنیت په فضا کې ژوند وکړي. ښاغلی روحانی زیاته کړه چې د اطلاعات او فرهنګ ریاست د هنر او فرهنګ په برخه کې فعال دی او دغه پخوانی سندرغاړی به وروسته تر دې له خپل استعداد څخه د شعر او هنر په برخه کې کار اخلي او خپل وطني شعرونه همدارنګه نعتونه به خپل مینهوالو ته وړاندې کوي، تر څو هم هیواد ته یو خدمت شي او هم د الله تعالی د رضایت سبب وګرځي. عبدالجلیل احساس، اورانوس تلویزیون، کندوز.